او اهل ظواهر د وجوب قائل دي او ائمه اربعه د مسنونیت قائل دي شابه امام بخاری په شرط خبره ده یعنی بل ذکر علي چې نبی رسول الله توحید پکې کړی ترمذی کې دی وی طعام اول يوم حق او طعام د دې ورځې سنت او د درې ورځې کې دي سمعت دې شوی او په شرط امام بخاری برابر نه دی ځکه دا خبره وکړه ها وقال حدثنا عبد الله بن مسلم عن عبد الله بن عبد الله بن رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دعا يعبد من الولي ومغير الاستحباب دفار امر داود ذلك وجوب دفار شباب وقال حدثنا مسلم قال حدثنا يحيى عن سفيان عن حدث مسعود عن روايه ابي موسى رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال قل عنه رسول الله وهو دا مناسب امر الاستحباب دي ایمان باټول ها وقال حدثنا حسن بن ربيعه عن احمد بن عبد الله عن والد وسليم قال الله عنه رضي الله عنه امر النبي صلى الله عليه وسلم ان قال ربي اولاد الطريق وكان جاهل من عبد الله بن واسع المنزلي واشار له وجه كتاب سبب شو وانا اخبر بن وعن السجن وعن بيان او طريق كده دري خم سبب وجبال الله وعن شباب شاطر بشيء بس ما ویلو یا مصر ته منسوب دي مصر کې بدل یې کوم جامع جوړېدل او یا دا قصد د مخففین باندې بدل شوی دی مخلوط ریخه او د مخلوط حکم نه ته ویل کې یا دي چې کچرته هغه تنختا وګدا د ریخه موي او دا لړبي تارونه دا غیر د ریخه مو دي دا جایز او کچرته تنختا غیر ریخه دي بودا لړبي ریخه نو بیا ناجایز ورپسې وقال حدثنا ابو بكر بن صالح عن عبد الله بن حجر علي حسن بن صالح رضي الله عنه قال ابو بكر سعد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي وقال ان اليوم كان هو الى عروس وقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ مناسب ہے سمجھا دے دا ورپسې ومن حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك عن ابي هشام عن هشام عن جابر بن هريره رضي الله عنه انه كان يقول شهد دعاء ويقول عن الانبياء ويقول الفقراء ومن قال صلى الله ورسوله دا اصل زجر ورکي چې خامخا ورځي دعوت قبل وېخه وجوب ته نه معلومیږي شابه بارو اجازه کا قرآن ومن قال حدثنا ابو عطاء قال عن ابي حمزه عن عائشه عن عذر ولا ورشه وشال بشي ها النبي صلى الله عليه وسلم قال القرآن عدد ورغم هغه په وجوب حمل کوي موږ په تاکید د مسنونیت حمل کوو ها بعد ذلك رسالة من عوض الهجرة وإن حدثنا عبد الله بن إبراهيم قال حدثنا عجل بن محمد قال قال في بلدنا كم يوسف وعمر عن أبي قال رسول الله إن عمر رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدعوة إلى ورثنا قال كان عبد الله يستطاع إلى العرس ومن العرس والسلم بعد هذا المثال وتجاه العرس وإن حدثنا عبد الرحمن بن لازم تيجي وپرده کې مشروع دی بلا کراهیت ماشومان هم تيجي ها قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا عبد العزيز بن سعيد عن ابي بن رضي الله عنه قال ارسل النبي صلى الله عليه وسلم رجال وقيل من العرس فقال مفرحا شابتي من احد الناس الذي ايوه قدم ماشومان روان خوشاله دا سوالو ها عليه وسلم واپس شي ها رأي رسول الله صلى الله عليه وسلم رأي وما بعض ما آل جدنا البلاد فقال لنا ربنا عليهم نساء فقال من ذكر أنشأ عليه متاولي يريكم ورثوي تولي د ګناه کار کې ها ويو به اختاري توي ها فرجع ومن حدثنا إسماعيل قال حدثني عارف عن نافع عن قال محمد عليه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت عائشة نور قالت فيها السائل فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أن يذكر فأردت في وجهه السعادة فقلت يا رسول الله يا إلهي ګور تاخير نشو دی باندې قياس کوي بل کوړه نه دا ډوړې ته په عادت کې بیا خامخا باندې حاضرېږي ها ادعو الى الله الى رسوله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن النور قد قال فقل شهد على كيف تقول عني وتوكلنا ولا په دې ما ویلو بازي کوي بنده فکر نه ده پاتہ غټي او شاته د بالغ لپاره استعمالي ها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا يدل على يوم القيامه وقال دا په بنده کې نه چې دا نمبر وکړه غټمي وړمي بنده په پاسم کینی او شاته ودی ډړ مرته دواړه په دې پکې دي ها ويقال ما ايو ما قالكم وقال البيت الذي يجوز لكم الملائكه مولانا مخکې تیر شه
باب القيامة على ما د دې فکر کې پرې خبرې پکې کړې دي شابه موبایل تصویرونه ټول مې ویلي د خبره ها وادي وکړه هغه صدا نه چې د بابا اور ته وکړه وادي وکړه ها حضرت صادر ته داونه باسي چې بخاری کې اور سره غلې عرف شابه ها هدية شابته بعد ذلك شراب الذي لا يذكر من عود الزوجين أحد ما يحيي الرجال ما قال عنه يعصوم إذا الرحمن تعالى قال سيدنا الأنصار رضي الله عنه وعن أبواب السعدي عن النبي صلى الله عليه وسلم يعود في مقام أنه يقال له يوم يوم العروس فقال أمانة رضي الله عنه قال بلا خدمة او دا مدارو بتبرک ویلا سنو ویلا سردي ورپسې اشاره من هذا الكتاب بعض مدارات من النساء وقال النبي صلى الله عليه وسلم نواب النبي په دې پشان گزاره مو سره کې څه څه گزاري نه بغیر تاسو نور څه کول نه شي زه او لفظها طلاقها بالروايه كده شابتي قولين على عبد الله عبد الجوفي عن ذلك تعالى أبو بكر عن هذا عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن ذلك بالله ولا تعالى بالله والرسول من خير وتورث شباب ينزل عن وعاود شيء ينزل عن عراه فإذا عن صلاة ولا تدري بلا خطين في هذا لا ينزل عن الرسول من خير قولين على عبد الله عن عبد الله عن الله عن جابر رضي الله عنه عن عبد الله عن كلام والإنسان إلى خبر من الله خبر بیا چې ډېر خبر کې بیا رامس شي باندې راغيږي ګوره ها ابو وایي چې اسنه بلا وجه امدا چې اسنه چې د غیابان زموږ په حق قران نازل نشي پر زمان به خلک تلاوت چې پلان کې خلک سره دغه کوي مثال کوي ډېر زیات غب شپ ورسره لګي ها صحابه یریدل ها تکلم ورته قال قال يوم سمعت من أولين الحدث عن الرحمن الحدث عن المسجد عن يوحنا عن عبد الله رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم كل القرآن وكل مسجد فإنه لا وهو مسجد وهذا القرآن عن تكفوا أنفسكم وأهليكم نارا دوزخ والمراد ها وقودها الناس والحجارة ها فمرضنا والفرائض على الجنة والمسجد والعبد أخلاق وشريعة وقائد والتوقع لمداري فتاة ها وقال انا اقول القران وقول مسلم الله سبحانه وتعالى وكيل وجد حديث ام زرع والترمذي کې دوه ځای راځي شمائل کې مرادي او بل ځای راځي او بخاري کې مرادي او بخاري سليمان بن عبد الرحمن وعلي بن حجر قال اخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا هشام بن عروه عن عبد الله بن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت جلسا اصل کې اوزل نبی کریم صلی الله علیه وسلم کو فرمایي عائشہ صدیقہ انا لکی كابو زرع لام زرع انا لکی كابي زرع لام زرع عائشہ صدیقہ قالت ومن ابو زرع يا رسول الله بأبي انت وامي مولى من القربان ومن ابو زرع سوق رسول الله مبارک ذات سبحانه وتعالى ویږي په خبره عائشہ وی جلسه کې ناستل احدا ګور نبی رسول الله دغه کړه دغه کې ناستلې یو لسره فتعاهدنا يوم السري وعدي معاهده وتعاقدنا لوزون يوم عقد یو خبره مضبوطه ول لکه بيع شراء کې عقد دي الله يتم چې پټي بنا یو بلنا من اخبار ازواجهن د خاوندان خبر اذا خپل خاوند صح حالاتي ابو یو بل بیان پټاو بنا دا کې نه په جاهلیت شيء بس ډیره خبره قالت الاولى اغلب بيوي محشري برنون لګل دي ها سوي وی زوجي دما خاون کړي لحم جمل وخذوخدا ذو وقت تشبيه ورقه لحم جمل يقول حمل مبالغه لها لك زيد الاسد حمل مرادا ذو وقم مرغوب فيه غير مرغوب عنه بي خلق ذو وخصف نخوخه جمل اوختوي غرق وها وصلت خراب وخي ونفخيږي نو کووي دو وخه وروړي دو فخيږي نه لحم جمل وخد اخون دو
غصن صفت د لحمن دی او غصن صفت د جمالین دی دواړه ویل شي شدید الغزال تپ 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 تاسو پیژنئ افغانیان خو تپ زخمی ته وایي لاغر معنا شدید الغزال ډېر کمزور لاغر على رأس جبل او دا غوښم په سر د غر لا سهل او جبل سهل نه دی چې بنده ورته وخېږي فیرتقى چې صعود ورته وشي فیرتقى صعود ورته وشي ولا سمین وخم سربنه ده که سربی نو خلق وي دا د غر سخت خو خېجم ورپسې که سربی نو خلق وي غر خو سخت خو خېجم فینتقل الى منتقل شي نو ګوره څو خبرې کړې یو د اوښ غوښه یو خبره ده او بیا په اوښ غوښه کې غصن شدید الغزال ده لکه د اوښ غوښه یو سربی نو بیا خلک ترې فایده اخلي نو غوښه هم د اوښ بیا شدید الغزال او بیا غوښه کوم ځای پرته ده په نعماني مدرسه کې نه ده په سر د غر ده کوم ځای پرته ده او د غر په سر ده د غر لاره هم نرمه نه ده نو چې د اوښ غوښه نه شدید الغزال نه او د غر په سري او غرم سختي ویږي او غوښه سربان نه چې خلک وي د مړه خو ورکې چې مرض دې کې د غوښه خو اعلی ده کنه مطلب یې سره چې زما خاون بے فایده دی ویږي یو خدا دې څه پیدا پکې وردا دا سنجیده خبره بے فایده دې څه پیدا پکې دویم څه بد اخلاق ده لا پیدا غشتل تی ګران دي لکه غر ته خطل ګران دي پیدا غشتل دي څه دي ګران کله ته پیدا کړم نو غر ته خطل دي تاوان را رسي وਹੀ می کنزي می مور پلار الله کوي لو کو به پیدا شي څه پاکستان پیدا او پیدا عامه ده پیدا خردونوش تم وای پیدا معاشرت تم وای خرجون کې معاشرت اخلاق تم وای او پیدا د جما والا تم ټول خبر پکې راغله نو بے فائدې شی دې څه مطلب نه د جما طاقت لري بے فائدې شی دې نه اخلاق کلی لري چې زور سره کېنم پناه تور سره خوشاله شم وږي خبرې را سره بے فائدې شی دې اکل او شرب جامم الله نه راکړي ٹھیک شو بے فائدې او دا بیا هم معمولی فائدہ بنده اخلي او مطالبه کوي چې مال فائدہ راکا نو د غر خطل مثال دی څه مطلب بد اخلاق دې کنزل کوي وینا کوي خبر اوسر نشم کولای نو دې د خاون سو صفت داسې په لږو الفاظو کې د خاون داسې صفاتو کې چې یاد مو ساتل او مې ولا بد اخلاقی ثابت کړه بد اخلاقی دا د کنزل وهل تکون یو ول داسې په ثابت کړه او دوی مې ولته ثابت کړه چې سړی نامرد دی او بل شومم دی پیدا چاله نه راځي د ټول صفاتونه ثابت کړه یو خدا شو یعنی که اخلاق خو کنه اخلاق خراب دي او که څه فائدہ پکې و نو ما به بد اخلاقی برداشت کړی و دا به خو مې منتقل کړی و څه فائدہ پکې نشته قالت الثانيه دویمه سوي زوجي زما خاون چې دی هغه کې کوئی خبره نه کوي ولی لا ابص خبره زه خدای خبر نه خوراوه اني اخاف يريغم الله ازره چې بیا به پرې نه دم دلته شروع مې وکړه کنه کتابونه بدل شي ان اذكر فذكر كم دي خاون لرا يعني اذكر اوصافه اذكر عيوبه اذكر زب ذكر كم عجره وبجره عجر عيوب ظاهري توي او بجر عيوب باطني يعني د باطني ظاهري عيوب مجسمه دي د ظاهري باطني عيوب څه دي مجسمه نو که شروع مې وکړه کنه نو بیا بس کا پکې نشتا تمره لوی د عيوب ډک ظاهري عيوب څه ظاهري عیب دا دی چې شکل یې ټیک نه دی شکل خراب دی ظاهري عیب کنزل دی او باطني عیب یې څه دی شوخ دی بد اخلاق دی پوهېږي پې نامرده دی ټولې خبرې پکې وکړلې یعنی بس خلاصه دا چې د عیوبو مجسمه ده لا بس نه خورم خبر ده خطر کم خبرې خور او خورول دا مطلب معاقده دی کړې ده معاقده دا مطلب دی چې خبره خورول دا چې برداشت نشي کولی د هغې د لیکلو او زه دا وینا برداشت شم کولی نو بیان یې وکړ کنه یریږم چې بیا به شروع مې وزن وکړه نو یریږم بس بیا به تاسو را سره ټوله شپه ورځ ناست یې او زما بحث به خلاص شي کما ذکر کړو دلر یعنی اوصاف ته دلره نو زه به ذکر وکړم اذکر حجره و بوجره ظاهري او باطن درې مسوي زوجي زما خاون چې دی العشنق الشنق دې ته وایي
چې لوړ هم وي خامخل هم وي وګي العرش النقي طويل احمق لوړم دی خدای والی او څه شي دی چې وته خبرې کوم نو اسمان ته وګورم لوړم دی او به وقوف ان انفقوا او کذا نتقوم حاجت غواړم انفقوا نو اطلقوا وی طلاق تر وګي کذا نتقوم ان حاجت مې وي حاجت وکړه پیژنه ډوډۍ غواړم او بغواړم جامه غواړم فلار کړم پیرډ غواړم نو اطلقوا طلاق ولا شيء او ان اسقط كشفمان معلق معلق څه معنا وي ځان دې څنګه دغه رسول صفاتونه ولا ذکر کړل تاسو یو خدا چې بد اخلاق دی بد اخلاق تریات بد خوې دی نه مرګ دی بد اخلاق خو هغه سړي څو سرري نه غوسه کوي هغه استاد په درس کې غوسه کوي چې نه خوې غوسه شي چې شاګردان سوال وکړي شاګردان اعتراض وکړي ځان غوسه کې شاګردان وي دوست استاد نه تاسو کو غوسه کیږي که تو سره شته هغه پلان د غوسه ورزي چې کم پلان بچو له څه نه ورته په غوسه ځان بچ کړي دا قانون دی دا قاعده ده مخکې ده او ان اسقط اذا چپشم معلق نه څلورم مسوي زوجي زما خاوند دي کله د تهامه او شان د شپې د مکه دي تهامه مکه هغه شپې په شان د مکه شپې رمضان داري ورځې ګرمې شپې یخې اعلى لا حر لا هو حر نه ګرم دی ولا قر نه یخ ګرمم نه دی چې هر وخت غوسه کوي یخم نه دی چې غني غوسه پکې نشته تاسو ته ما مخکې ویلو کنه چې غوسه د غوسې په ځای کې خدای نعمت دی یا خو بخله دې خدای بدل روزي ته غوسه نه کې مال بدل وړي غوسه باندې کې غوسه خو خدای نعمت دی په خو کې د اعتدال نه زیاتونه کې نو ډېر ګرم دي زیاته غوسه نه کوي یا ته غوسه نه کوم مخکې مثال تیر شو یا خو دې مطالبه د خپل حق نشي کولی او نه ډېر یخ دی چې ګنې ما باندې څوک لاسېږي زما په لوڼو څوک لاسېږي دا خاوند په مال او د غوسه نه ورځي یعنې څه مطلب ډېر بهترین اخلاق لري ډېر خپل خاوند صفت وکړو چې زما خاوند بهترین اخلاق لري ولا مخافت يرم دي نشتا کله څه خبره کوم څه مسه تاسو ته کوم ډوړې ته غواړم نه یریږم ته اخلاق یې خري ولا سامتا او ستومانتیا په نشتا د پستومان نه خوشاله کوئی په خبر لا مخافت او لا سامت دا معنا نه کوم چې ګناه کوم دا دې ویرته نه کوم نه خو مخکې دې چې لا قر یخ بچان نه دي مخکې دې چې یخ بچا هم نه دي یخ بچا نه خو غم دی کنه یخ بچان نه دي ګرم ګر اخلاقي خل صفته ولا کو پینځمه سوي زوجي زما خاون چې دي ان دخل فهدا و ان خرج اسدا زما خاون چې کور ته داخل فهدا پلان دی پلان وإن خرج كبارو دي أسدا بيجن كنا بيجن بارز مريري شجاع دي بهادر دي جنگونو کے خلق تیریگی بارز خلق تیریگی شجاع دي بهادر دي مجاهد دي او چې کور تراشي فهدا بیا پلان شي پلان پیژنه پلان خوب ډیر کوي دا قانون دي ښه دا پلان مطابق دا مشوره ده چې کدی او دی خوا کې د ګټو چې ورمام تیریږي دي خاموش نو بدن نه بیا فائدہ بیا پلان یعنی څه هغه صفت د غصې خو پکې دی هغه پلان زمري والا بار بهادر کور دن نه بهادری شتا کور دن نه بهادری صفت خو نو دي کنه اخلاق خو وي او فائدہ ما تر ټینګ نه دي مخکې دا او د پروتي بیا مخکې دا ولا يسأل عما عهد او چې ماته څه وصیت کړي پورا نه کم هغه تاسو نه کوي څه مطلب مینه را سره لري محبت یې لري که زه څه زیاتې په کور کې دنه وصیت دا کارو کومانی کړي نو دا کور کې دنه اسد بیا نه دی بیا ما سره محبت دی ما ته بیا یا حسین کوي شپږم وي زوجي زما خاون چې دی اخون دی ولې وجرا ان اکلا خوراک کوي لف ارسران غاړ لف یلف لفا تلفی فران غفر ارسران غاړ وان شربا او کوبس کی نو اشتف د سیل میس کی اشتف معنا لوخه ته شي اشتف معنا مسوکا لوخه ته شي یعنی خوراک کم د سپاتی کېږي نه
خوراک هم چې څه پاتې کېږي نه شکرې تمام ورته وایي شکرې تمام او اوبو کې هم چې څه پاتې کېږي نه جوس شربت مربت دې ته چاټا وایي مخکې ده وین استجع او چې ډډه سملي نو التف په ځان صادر را واچوي ودر صادر ټولو مالې والې دي چې هغه دغه نور څه کار کوي التف ولا يجلب الكف او زما بسترې ته کف نه داخلي ليعلم البس زما حال معلوم کې چې خدای ستاسو څه ضرورت شته کوي ویږي په خبره تاسو ویږي په خبره مخکې ده یا د ساته چرګه چې څونه غټيږي مقعد یې ضعیف کېږي تاسو ویږي چرګه چې څونه غټيږي دا قانون دی دا قانون نه دی چرګه چې څومره غټېږي مقعد ضعیف کېږي او سړی چې څومره غټېږي مخکې ده ان اکل لفا تلفیف ارصف مصری وین شربا اشتفا د سیل مسکی وین استجا چې سملی التف بدل صدر وجه یعنی څه جماعت کوي اقول دې خدای ورته خوراک کوي خوراک کا ډېر زیات کوي یو دا معنا شو او بیا د جماعت کوي نشته کار خبر التفا ولا يجي الكف خوب ډیر ورځي یما طاقت نشته زما حالت نه مې علم البس زما حال نه و ما سوي زوجي زما مې لري دي غيايا او عيايا غيايا اقمانا ده بوقفه بهدايت بوقف دي او سه هدايت ده نه غلاري ورته نشته غيايا پرهیز او عيايا نامرده چې نامرده غیایا سمانا میں اوکلا قمقل گمراہ قمقل گمراہ اور عیایا سمانا میں اوکلا نامر دلی چاکو پستے مخید طباقان بی وقف توی کل دائن لہو دائن ہر مرض دا مرض دی دا دنیا یعنی دا امراض مجسمہ سرگی رد نظر کم دی غاقون رد نشتا توفی کی دی خیخه رده خرابه کنده رده خوگیگی پملا رده درده خوگه وگونه ده کار نکی مره رده خرابه پیمون هر وقت قلی بیگی داشت کل دا این لگو داو کسو کوئی چه ده خود خیگم دیوی دمان پا مره در کسو کوئی چه دماغ خیطه خرابه را دیماما ویلت رده بی دستور کل دا این لگو داو یا شجکی یا شجو شجکی شجد سر زخم تاوی او فله مطلق زخم توي اصل کې فله کې پورا ماته شي بهن فلول من خرائع الكتائب دي ویلې دي فله مطلق زخم یا دې سر زخمي کوي یا زخم پیدا کوي او جمع كلن لك یا دواله کوي هم دې سر زخمي کوي هم د نور وجود زخمي کوي نو اشاره څه کوي یو خو یو وخت بل څه نامرد دي ښکار شو بل څه بیمار ورو او تر هغه غوسه کوي دا ډول مناسبت نه لري غصم کوي او شمس غصه کوي قالت الثامنه اتمسوي زوجي دما خاون المس مس الرب المس لپاره د عهد امسه الاصل رب نرم دی وجودي وسه پشان نرم پوس وجودي دا د صفت لفظ دی والريح ريح الذرب او بوی د مشک د زعفران دی ذرنب زعفران یعنی وجود نرم دی زه په خوشاله ما وجود دې نرم دی د په خوشاله او د نرم د وجود د جسم نرموالی د اخلاق نرموالی باندې مؤثري او بوی د زرنبو د زعفرانو دی مطلب ارواح صفاوي ظاهري بوی مسواک مګي نسوار نه چي او نسواري د زرنبو بوی نه دی نسوار نه چي سیګریټ نه استعمالي ان خپل ظاهري خشته بوی دي خوشبو زیات استعمالي خوشبو استعمال دا مطلب شو وجود صفا ساتي او بل څه شو بل ذریح د ذرنب نه او خوش اخلاقی ده روح باطنی معنا اخلاقی خري زو تر خوشاله نه هم سوي زوجي دما خاوند رفيع العماد وګديستنه والا دي وګدستن پیجنه یا خو طويل القامت کوي وګوره بهترین هغه بلنا عیایا وغیرہ بلنا ابه بنټي وګد نه بنټي وګد نه رفيع العماد دا بهترین لفظ دی دا د هغه طوالت پر استعمالي کې کوم طوالت ممدوحي هلکه صفت دی څه شو خبره رفيع العماد او یادا چې رفيع العماد دا چې کوټي او چدي د کوټو ستنې چدي
بالخاني لري دا دویمه معنا شوه طویل النجات تیکی اوږد دی او کنایه د طول القامت نه ده تیکی چې اوږد دي توره اوږده توره اوږده کوي قامت وګورئ دا هغه الفاظ چې دا هغه خباثت طولي کې نه استعمالېږي دا د بلاغت الفاظ دي د ښه طول لپاره استعمالېږي چې کم طول په معاشره کې بد نه لګي عظیم الرماد ډېرو ایرو والا دی دا کنایي لفظ سخا نه دی اور بلې سخا ده پکې ایرې ډېرې دي قریب البیت من الناس مجلس ته کور نږدې دی ناز مجلس ته څه چې ډوډۍ وړي خلکو له مجلس ته کور نږدې چې وي که نه نو خلک ګیله کوي لکه ته خوا کې نو ډوډۍ ولې نه لرو چې لرې نو بانه له وکړي چې ما کور لري نږدې بانه نه شي کولی نو سخي دی نو ګورې یو یې څه صفت والا وکړو د قامت مزېدار دی بل یې څوک شجاع بهادر هم دی توحید النجات بل سخیم دی مجلس ته نږدې دی خلکو ډوډۍ هم ورکوي ښه صفت یې ولا وکړي قالت اللسم وی زوجي مالک وما مالک څوک پیژنې مالک خیر من ذلک کتاب ټول نه بهتر دی له ابن نقان دي کثیرات المبارک ډېرو مبارک والا مبارک کې مبرک تا او مبرک بروک الجبل ویلې زید الله تعالی او یعنی یو مبرک نه ډېر مبارک دي چې مبارک ډېر شو نو خانم ډېر شو قلیلات المصارف کم مصارف والا دي او خان خو مسرح زید سرم ته وایي الک سروي خو دغه د خان بار نو دي چې کیږي کړه چې ضرورت چې ورته علاج دي پکور کې دنه په غیا پوری بارې نه وځي چې چاو ته ضرورت دی چې خو سره نه تللی نه پکې لیکلي لګ سره لدی ډیر نه اذا سمعنا چې ووري د خان صوت المزهر اواز د باجې اواز ووري ان یقین راجعون انهن حوالک المنبر چې کوم دی وادي دی خلق الخيراتي خان چې کوم ځای خادي وي د خلکو له خیراتي وخان نو چې د باجې اواز وخان ووري که نه بیا واده دی اوس به بیا د ده نه څوک غواړي دی به ورکوي مونږ به بیا کړو پوهېږې سخي سړی دی دا معنا مالدار هم دی او سخي سړی دی او ښه اخلاق والا دی یو لسمه څه وایي زوجي زما میړه ابو زرعه دی اما ابو زرعه دا توجه دپاره وایي ښه الحقة ما الحقة اما ابو زرعه اناس حرکت کې من حلی د کالونه وګونه زما وګونه مې د کالونه ډکې زیورات زیورات ډېرې نو وګونه لقي که نه وګونه مې د کالونه ډک دي وملأ من شحم عدودی او ډک دي د وازګونه مټې زما مټې مې د وازګونه ډکې دي څه مطلب کالي مې وړي ډوډۍ خوراکونه مې راباندې خوري سخیم دی سخي ما سره مینه شته وبجحني دی خوشحاله کړی نو داسې ظاهرداري نه کوي فبجحت الی نفسی رمه خوشحاله دی یو خدا چې ظاهرداري کوي نه راته خوشحاله دی وجدني اومنته دی ابو ذر حمادرا فی اهل غنیمت فاهل د لګو ګړو چیلو کې غنیمت تغیر غنام دی یعنی مور پلان به غریبانان د لګو ګړو چیلو خواندار الته اومنته دا چې الته نه واده کړ بشق فبد حال مور پلار کرمه حال بد او غربتو وجعلني نوې ګرځو ما در فی اهل سوهیل واتیت ودایس ومنقن دې کم پورته راوستل خپل پورته دا کورسره اهل د اسونو د سوهیل د اسا واستوي اتیت د اوخانو د خپو اتیت د اوخان आवाज خپو سره چې کم ډیر رواني او کم تشارې کیږي او دایس دا د غواو میخو چې غوا په خپو غوبل کم کوي هغه ته وایي لکه پوهېږې او منقي چاڼ ته وایي نو څه معنا اهل د سونو کې وګرځولم اهل د اوخانو کې اهل د غواو چیلو ګړو کې او منقن اواز د ګړو چیلو ته وایي او غلبیل ته وایي اواز د ماشیو ګړو چیلو چرګان او غلبیل ته وایي نو که دغه وی چې ګړو چیلو والا او که دا وی چې د فصل والا غلبیلونو والا یعنې ښه مالدار پورته راوستل وعنده نګوره مطلب څه دی چې مور کار کار غریب و دلته دا نه وي چې مړه مور کار خو دلته کې مزې کې دلته هم ګزاره کې نه دلته ښه خوشحاله یم بل څه وایي وعنده د ده په نسبت اقولو چې خبرې کوم نو فلا اقبحو نسبت د قبح راته نه کېږي دا نه وي چې زه ګډې وډې دې وایي زه غلطې خبرې کې چې هره خبره کوم ما ته نسبت د قبح نه کېږي خبرې ته مې وږي خبرې ته مې اهمیت ورکوي وارقد چې کله وده شمه نو سبا پورې دی د شپې مې د خوب هم نه وباسي دا نه چې سړی نامرده دی نه زما خیال ساتي د خوب مې نه وباسي او چې وبس کما فاتقنحو ځان ښه سیرابومه
دا نه و چې ولې خلاصې کړې چې لکه پوهېږې یعنې ما سره مینه ده مالدار دی ما سره محبت ساتي زما خیال ساتي هوښیار دی خوش اخلاقه دی او بیا وایي ام ابي زرع بعضې خلک د خواښې نه تنګي کړه خواښه مې ډېره ښه ښځه ده مور د ابو زرع چې زما خواښې ده فما ام ابي زرع رکومها رداح د پیو لوښي د هغې ډکي د هر وخت کې رکومها د پیو لوښي رداح ډکي یعنې هم خبر د اوښانو ګړو چیلو مالکه ده هغه ډک وي وبیتها فصاح او کور یې پراخه دی څه مطلب چې خواښې جدا اوسېږي مونږ ته ضرورت نشته صفت یې ولو ابن ابي زرع خپل زوی یادوي د ابو زرع زوی یعنې زید زوی فما ابن ابي زرع مسجعه زید املاس د هغې کمثل شتبة په شان د ځای د راښکلو د یو څانګې دی څانګه چې راکاږي لږ ځای کې راښکلې کېږي که نه څانګه نری وي څانګه سي غسل نو د عربو به ښځې سربې خوښې وي هلکان به یې نري خوښ دا د عربو قانونو ښځې به یې سربې خوښې وي هلکان نري نو ډېر نري وجود لري که مثل ځای د راښکلو ټیکې ته مثل وایي د څانګې وتشبعه ذراع الجفرة مړی د لره یو ذراع یو لیچه د چیلې د بچي جفره د چیلې بچي ته وایي په هغې مړی کي بنت ابي زرع اما بنت ابي زرع توغ ابيها د پلار تابعداره ده وتوغ امها تابعداره یعنې ذي توعها د مور ده وملء کسایها او ډکوالی صادر د مور دی د مور صادر پرې ډکېږي څه مطلب سربه ده ډکوالی صادر د مور دی یعنې زما صادر پرې ډکېږي یعنې سربه ده وغیر جارتها او غصه د ګاونډی ده ګاونډیان ورته غصه دي چې زمونږ بچي داسې هوښیاران نه دي لکه څنګه چې د ابوذر علي هوښیاران حسد ورسره کېږي پوهېږې په خبره نو څه مطلب واخې نه هم خوشحاله خاوند نه هم خوشحاله زوی نه هم خوشحاله لور نه هم خوشحاله جاریت و بزرع وینه نه شته اشاره دې ده چې زوی لور نه شته وینه نه شته فما جاریت ابي زرع لا تبص حديثنا نخوري خبرې زبون په خورولو زمونږ د کور رازونه نه فاش کوي ولا تنقص یا تنقص میرتنا او نه کموي زمونږ مال په کمولو غلا نه کوي غلا نه کوي ولا تملأ بيتنا تخشيشا او نه ډکوي کور زمونږ په خاصو خاشا صفایي یعنې قیمتي وینځی را لاغېستې ده خبرې نه خورئ د قیمتي وینځی او بل مې څه ووي چا پسې غلا نه کوي او کور هم صفا کوي د خاصو خاشاک دې نه ډکوي قالت لا ام زرع خرج اوز مال اخوان ابو زرع فدا في حال کې وو حالي دي الاوطاب تمخذ كده پيو لوخي شربلي شو شربل پیژنه کوتي وبس صار وقت دی صار الاوطاب په دې حال کې چې د پيو لوخي تمخذ شربلي شو نو ملاقات شو خد سره فلار یو خد سره ملاقات شو مع هذا غفل سره ولدان دوزا بچیو له هذا غخذ دو ما شو نو کوندا کل فهدين پشان د پلانګا پلان خشتي خولي دا په پلان کې راکوټو دې خشتي دا پلانګانو په شان کې واړه بچیو یلعبان او دې بچو یې لوبې کولې من تحت خسرها لاندې د تشي د مور برمانتين د دو انار د تشي لاندې دو انار نه صدیین د مور مراد یعنې ماشومانو د مور پیس کړ یلعبان دې ماشومانو لوبې کولې من تحت خسرها د تشي لاندې د مور د دو انار یعنې د مور پیس کړ صدیین یې ریول نو مال طلاق راځه ابو ذر على ما طلاق ونكحها غير نکاح واغشت فنكحت بعده رجلا نو ما د ابو ذر نه پس بل سره نکاح وکړه سريا ډېر مالدار دی ابل دغه مالدار ركب شريا فاعلى الصوف شري اعلى استوي قيمتي باغي صوف واخذ خطيا تم مشهور نزله خط قبيله منسوب يا خط نيغه تنوي ومشهور قيمتي نزي واغشت واراح علي نعما سريا نعم صاروتموي او نعم نعمتون ده نعم في افتخار وما يرون الدين نعمتنا دير يرون واعطاني من كل رائحه لهر نوع نرى للدود وراء دخان جدي چيله كالي ارنا رائحه نوع زوجوله او قال لا كلي ام زرع قرا ام زرع يا ام زرع قرا كلي يا ام وميري اهلك مو فلان له مرا تو كم خشو دا بادرن دي او دي بنت مو فلان له مرا ورسير على رولد لكن سوي قالت ام زرعوي فلو جمعت كل شيء اعطانيه كذا جمع كم هرقت اعطانيه كده دوب خاون راك
دا جمع کم کل شيء هر شيء اعطالي کې دې خاوند تاسو ما بلغ اصغر آنيه ابي زرع دا ابو زرع له کوټي لوټ تر کې اخلاص دې زیات ویږي کې من لري زیاته نو کم خاوند خشو نو قالت عائشه قال مات رسول الله مبارك فرمایل كنت لك كأبي زرع لأم زرع غير أني لا أطلقك تفكشتا كنت لك كأبي زرع لأم زرع زمستاد فرداتهم لك أبو زرع لأم زرع غير أني لا أطلقك أو تسوي عائشة ابتقاء بأبي أنت وأمي أنت خير لي من أبي زرع بأبي أنت وأمي مور فلان من قربان أنت خير لي من أبي زرع مخكدا وفيه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا عمر الزهري عن عائشة رضي الله عنها كان حبش العبد من الناس تسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول السون محبت عائشة وما زلت أنظر حتى كنت إذا وقرد فاقدروا اندازه لګره اندازه د هغه جنې چې نو عمرې او لهو خو خاني عمر مې کم او لهو مې خو نو سونه بزو ولاړو دې څه ولاړو او رسول الله عمر اقصر سره ولا دا مدارات دې د خپل بیبيان سره رسول الله مبارک دا مدارات شو نبی رسول الله د بیبيان سره او ما نبی د خذ لکتو سلوتا على تفصيلات ما بيدي شبته مولانا شفتا غالبا اوقت حديث دي بس قريب اكتفاء ها دي اكتفاء اوقت دي صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى شيخ براغلي خان شيخ براغلي ان شاء الله روي الوقت براغلي دوكي الله تعالى اسمه بیماران لشفاء هذا من عبد القيوم لك بیمار دي دعا وتوفيق الله شفاء ټول ګباران الله شفا الله د فتنو افاقو مستعد چا په کورونو کې یو بل سره روان دي الله پر اوره وکړي اتفاق د کورونو خلق نصیب پیدا کړي دې ته دعا وکړي الله ولا خیر او برکات ورکړي الله کامیاب جمله چې څوک موږ سره محبت ساتي الله دې سره محبت ساتي الله دې موږ د ذلت او د رسوایانه د عموم اخلاق د قامت کې برحمتک یا ارحم الراحمین دا بیماران دي دا دعا کوي بالکل فائدہ بنا صرف اگر په کاغذ ځان سره په قبضه کې ساتي فائدہ به تراهه نه کوي